مولانا رومی په فارسی اشعارو کې دنیا یو مثال پیش کړی، ډېر ښایسته مثال یې پیش کړی دی. هغه فرمایي د دنیا مثال داسې دی لکه یو سمندر، او د دې انسان مثال داسې دی لکه یو کشتۍ. نو په دې سمندر کې دا کشتۍ بغیر د اوبو نه ګرځي. نو د دې اوبو مثال داسې دی لکه دا مال او دا روزګار او دا نوکري او د دنیا دا کارونه. هغه به مزید لیکي دا سمندر چې دنیا ده، دا کشتۍ چې دا انسان دی، د اوبو نه بغیر په دې کې دا ګرځېدی شي. نو د انسان لپاره روزګار او دا مال او دا نوکري دا لازمي ده. به لیکي هغه اوبه چې د کشتۍ دپاره حیات دی، کشتۍ د هغې په سبب باندې مسافر وړي د یو طرف نه بل طرف ته په اوبو کې ګرځي. هغه فرمایي که چېرته هغه اوبه چې د کشتۍ دپاره حیات دی د کشتۍ داخل ته رالې، بیا کشتۍ غرق کېږي. دغه شان دا انسان کشتۍ ده، دا مال اوبه دي. که د دې مال محبت د انسان زړه ته ور پرېواته لکه څنګه کشتۍ غرق کېږي، دغه شان بیا تم تباه کېږي. علما فرمایي د مال د محبت مثال داسې دی چې یو انسان په دنیا کې لګیا دی، حلال او حرام نه ګوري خو بس مال جمع کوي، پردی حق نه ګوري خو بس مال جمع کوي، سود ته نه ګوري خو بس مال ګټي. بس د زناور غوندې کور نه راوتی دی، نه خپل مال ګوري او نه پردی ګوري. لکه یو ډنګر دی، یو غوا ده، یو ګډه ده، یو بیزه ده، که خپل ګای خوړلي او که پردی خوړلي، که د فایدې والا خوړلي او که د نقصان والا خوړلي، خو نه پوهېږي. ډېر کله داسې وشي چې د پسرلي په وخت کې شنې ګیاګانې یا بعضې بوټي وخوري، د هغې د وجې نه هغه مړه شي. نو انسان چې کله داسې خصوصیت ورکړي چې نه حرام ګوري او نه حلال ګوري او د شریعت پابندي نه کوي په تجارت کې او د مال په ګټلو کې، نو بیا د ده په زړه کې د مال محبت دی. دغه شان د مال محبت دې ته وایي چې د جومات نه اذان د الله اکبر وشو او دا جماعت ته نه ځي، نو معلومیږي چې د په زړه کې محبت دی. زکات پې راغی، زکات نه ورکوي. حج پې فرض شو، حج نه ادا کوي، نو د په زړه کې مال محبت دی. بل جانب ته سړي سره ډېر مالونه دي لیکن حلال یې ګټلي دي، حلال روزګار کوي، د حرام مال نه ځان ساتي، د پردي حق نه ځان ساتي، د رشوت نه ځان ساتي، د خیانت نه ځان ساتي. چې کله اذان وشي جماعت ته ځي، زکات پې فرض شي زکات ورکوي، عامې صدقې ورکوي، حج او عمرې ته ځي، په دې مال باندې دا جنت به ګټي. دا مال د دې دپاره به ښه دی. بابا عبدالرحمن فرمایي که نه ښه دی، ښه ده دا دنیا چې توښه ده د عقبا، دنیا ښه ده چې د آخرت دپاره په کار شي. او که نه ته حلال او حرامو تمیز نه کې، نو بې ستا زړه ته هغه بیماري لګېدلې ده. نو دلته الله تعالی دې کعبې ته قیاما للناس ویلي. کعبه جوړه شوه، بنو جرهم دلته آباد شو، د ابراهیم علیه السلام د بچي اسماعیل علیه السلام